پدې دنګ غرو خاطه د یار د پاره پدې چل دلې و نظامن پويږي پدې دنګ غرو خاطه د یار د پاره پدې چل دلې و نظامن پويږي او دا د نسړي زامن دی رب غواړي په خبره د سړي زامن پويږي ډېر خیا دا د نسړي زامن دی رب غواړي په خبره د سړي زامن پويږي درد په پرهرونو کې تنگ شوې دي خلک په خارونو کې تنگ شوې دي دغه سړي څومره بد نصیب دی د زمونږ په زړونو کې تنگ شوې دي یو کور کې اوسېږي خو چې دا ولې رور په خپلو رونو کې تنگ شوې دي چا مندر ګرجې ته زنځیر واچو او څوک په جماعتونو کې تنگ شوې دي لویه شو منېر ستا د لاس بنګړې اوس مې مړوندونو کې تنگ شوې دي سلامونه ملګرو ستاسو ملګری نیازک خان یم ادبي خپرونه د وصال مازیګر ده راغلی ما بونېر ته او دلته زموږ ډېر ګران ملګري مختار حیران را سره ګس اړخته ناست دی واید رحمان دی منېر بونېری دی دیناوت خان دی او صاحب منېروال د سوابې نه راغلی دی دغه یو تنګې دی د غرونو ګیر چاپېره تیاری هم خورې دي مختاره خو دا مازیګر دومره خوندور دی هر طرف ته خاموشي هم خوره ده او داسې د مرغو آواز پکې هم راځي خو دلته دغه د ماربلو درنګونه دي نو کمې ډزې چې کېږي نو د هغې نه مرغۍ د دې ځګې نه الوتې هم دي خو بیا هم دلته چې مونږ کم ځګې ته راغلي نو په دې کې اوازونه راخېږي شته دي نو خدای دې دغه اوازونه لري او دغه ډېر ښه لګي په زړه باندې په ذهنونو باندې او سړی ورسره ذهني دم شي نو راغلی و دغه غره دغې لمنې ته د وصال مازیګر خپرونه ریکارډ کوو او منېر بونېری ډېر ښکلي شعرونه لیکلي نوې لیکلي دي او د هغې سره نظم راته ویلې وه نظم هم ډېر ښکلی دی نو غوښتل مې چې دغه شعرونه ریکارډ کړم او بیا د وصال د مازیګر د لارې له تاسو ملګرو سره شریک کړم نو مازیګر دی د وصال مازیګر دی نو راځئ چې په شریکه باندې منېر بونېری واو ښه یو دوه شعرونه به درته ووایم نیازکه چې د زینې زینې پریزادو له ضرور پکار دی د زینې زینې پریزادو له ضرور پکار دی انقلابي پیغلې له خال په تندي سور پکار دی او دا ته چې مچ په پوزه نه پرېږدې په ځای نه پرېږدې د دومره حسن سره سنه څه غرور پکار دی دا ته چې مچ په پوزه نه پرېږدې په ځای نه پرېږدې د دومره حسن سره سنه څه غرور پکار دی ډېر ښه شعر دی هر مړی شهید نه دی هر یو جنگ جهاد نه وي مونږ د ژوند توهین کوو ژوند داسې برباد نه وي هر مړی شهید نه دی هر یو جنگ جهاد نه وي مونږ د ژوند توهین کوو ژوند داسې برباد نه وي او ځان دې ورته نه یادای څوک چې د چا یاد نه وي ځان دې ورته نه یادای څوک چې د چا یاد نه وي او چا چې برباد کړی یم هغه خودی خاد نه وي چا چې برباد کړی یم هغه خودی خاد نه وي او هر څو غرونه نه ماتای هر سړی فرحات نه وي هر څو غرونه نه ماتای هر سړی فرحات نه وي او بیا وای چې د ساقي نه په ما کړی تعویز ورک دی د مولا د شکرانې یا تانیز ورک دی د ساقي نه په ما کړی تعویز ورک دی د مولا د شکرانې اتانی زورکت یخ او ګرمې په لوی هنر یو کړی د حلال او حرام تمیز زورکت یخ او ګرمې په لوی هنر یو کړی د حلال او حرام تمیز زورکت بلاخ کلی می په ځان باندې شکیان کړه ما د قستوي زمانه یو سیز زورکت بلاخ کلی می په ځان باندې شکیان کړه ما د قستوي زمانه یو سی زورکته د دې غره د خاموشي بيخي وجل کای د دې غره نه یو سړی سندري زورکته اوس فريد چې یو درې سالور خسته را پسمړ شي خالق چې ځواني دی را لدا سره کوله اوس فريد چې یو درې سالور خسته را پسمړ شي خالق چې ځواني دی را لدا سره کوله او په ما باندې احسان ویره برای را ل نه کړي قبول زندگی دی را لدا سره کوله ډیر په ما باندې احسان ویره برای را ل نه کړي قبول زندگی دی را لدا سره کوله ډیر خلی غم د خېټي و خړو خیال د ځواني نه ساتو غم د خېټي و خړو خیال د ځواني نه ساتو مونږ به د چا څخه خوښ شو
جیب کې روپۍ نه ساتو. غم د خېټې وخړو، خیال د ځوانۍ نه ساتو، مونږ به د چا څخ وخشو، جیب کې روپۍ نه ساتو. بس کلي والده نو قدر دې په دې کوو، نور دې هېڅ پروا مروا خان د خانۍ نه ساتو. بس کلي والده نو قدر دې په دې کوو، نور دې هېڅ پروا مروا خان د خانۍ نه ساتو. زور د ډوبې خاموشۍ زرې زرې کا، د سایل یو څو سندرې زمزمې کا. زور د ډوبې خاموشۍ زرې زرې کا، د سایل یو څو سندرې زمزمې کا. خوشبوی تی تر ډېر وخته د نمیر ځي، د ایلم ابشار ته بیا ځل فلم دی. خوشبوی تی تر ډېر وخته د نمیر ځي، د ایلم ابشار ته بیا ځل فلم دی کا. او ما د پیر بابا رانجه راوړي واخله، ما د پیر بابا رانجه راوړي واخله، د چترال په دنداسه دي شونډې سرې کا. ډېر ښه دی. هغه سړی د چوپ نشي بیواره دی لګیا وي، د چا چې د خبرو نه ګلونه پیدا کیږي. او زما په سپینیتۍ په هر محفل کې مغږیږا، د خلکو په ذهنونو کې سوالونه پیدا کیږي. ډیر ښه. یو ستا په تلو دنیا ورانیږي، نه خو ورانه دي شي. مرغۍ ورکیږي وکمقلې، خو سیل نه ورکیږي. او قیمتي اوښکې په مشکڼو پسې مه تویوه، په ما تاوان دی مڼې، ستا به میل نه ورکېږي. ډېر ښه. انګور ښه دي، کجوره که انار درله راوړم، ته وکه مو کزه چې ټول بازار درله راوړم. انګور ښه دي، کجوره که انار درله راوړم، ته حکم وکه زه چې ټول بازار درله راوړم. میلمه که څه نشې ته دې زړه کېږي، ډاډه وایه چې بنګ درله پیدا کړم، چې کوکنار درله راوړم. میلمه که څه نشې ته دې زړه کېږي، ډاډه وایه چې بنګ درله پیدا کړم، که کوکنار درله راوړم. او چای سرخه که کاوخه، او خوږخه که ترخخه. چای سرخه که کاوخه، او خوږخه که ترخخه، سیګرټ پسکې ملنګه که نسوار درله راوړم. او که غم مې په ټپه غلطولی شي بېغمه، که غم مې په ټپه غلطولی شي بېغمه، چې شپه در سره رونکم چې سیتار درله راوړم. ډېر ښه. یار دا بیا ووایه. ډېر ښه. که غم مې په ټپه غلطولی شي بېغمه، چې شپه در سره رونکم چې سیتار درله راوړم. سبا به دواړه زو د بنوګل مازیګري له ورځم، چې د لونګو نه جوړ هار درله راوړم. ډېر ښه. سبا به دواړه زو د بنوګل مازیګري له ورزم، چې د لونګو نه جوړ هار له ما نه ځان ساتي، خو ما له ځانه نه ساتي. له ما نه ځان ساتي، خو ما له ځانه نه ساتي. په زړه کې دې زما د نوم ارمانه نه ساتي. او که اوس مې ورته ووي دا جینۍ زما د خولې ده، د سرو شونډو په سر به دې پیزوانه نه ساتي. که اوس مې ورته ووي دا جینۍ زما د خولې ده، د سرو شونډو په سر به دې پیزوانه نه ساتي. چاته په شاته شاته مه ګوره، مینه به شي. داسې په زیر زیر ماته مه ګوره، مینه به شي. او لکه سپوږمۍ به ټوله شپه شوګیره وي ستورو ته، جینۍ د نور رڼا ته مه ګوره، مینه به شي. لکه سپوږمۍ به ټوله شپه شوګیره وي ستورو ته، جینۍ د لمر رڼا ته مه ګوره، مینه به شي. په مصنوعي رنګونو مس حسن بلا دې واخلم، دې قدرتي ښکلا ته مه ګوره، مینه به شي. خوشې سړک، خاموشه شپه، اوږد سفر زه او هغه، نه موسیقي نه سنشه، واورین موسم توده ټپه، پردی موټر پارسل کاوه، وار په وار ګوټ پیاله یوه. خوشې سړک، خاموشه شپه، اوږد سفر زه او هغه، نه موسیقي نه سنشه، واورین موسم توده ټپه، پردی موټر پارسل کاوه، وار په وار ګوټ پیاله یوه. اوف اوف توبه، ای های کنا، دومره رنگینه، او حادثه خوب می لیده، ډېر عجیبه، چا کړم راویخ په دې ټپه، پیغلو د غره نه ګیډي راوړه، زلمی په سره غرمه له خوبه پاسه وینه. ډېر ښه. ډېر ډېره مننه منېره، چې دومره خواږه خواږه شعرونه او دغه نظم دې راته وویل.
الله دې جنتی کا امین سره تاسو د ټولو ملګرو د ټولو پښتنو د ټولو مسلمانانو ګرانو ملګرو د وصال په مازګر کې مو منېر بونېری رور واورید او دغه د شعر نه به مخوند اغستی وي او دغه نوی نوی شعرونه لیکلي دغه نظم ډیر زړه پورې وو او نوی وو دغه ټول شعرونه راته نوی وي کور دې ودان وي چې ما ته زمونږ د وصال مازګر ملګرو ته زمونږ ناستو ملګرو ته ټول نوی نوی شعرونه وي نو لاس په دعای ما چې د منېر زړه او ذهن دې هم دغه سي تازه وي او د شعر خاپېرې دې په تل وي چې دغه سي خواږه خواږه شعرونه ولیکي او زمونږ سره شریک او به مونږ راوړو ریکارډ کول تاسو ملګرو سره شریکو وخت ما خام کیږي نو په دغه دعا در اجازه اخلم چې هر ځای الله مو هات ساته آباد ساته دلوی الله پامات